دی زما ژوند په عذاب کې غورځولی دی مالا دی زما ژوند په عذاب کې غورځولی دی او ولې دی زما تصویر کتاب کې غورځولی دی مالا دی زما ژوند په عذاب کې غورځولی دی او ولې دی زما تصویر کتاب کې غورځولی دی یا به پکې واوړم او یا به پکې ډوب شم یا به پکې واوړم او یا به پکې ډوب شم چې ځان مې ستا د مینې په دریاب کې غورځولی دی مننه او دانش شعر دی چې دا دا به خدایه چې له چا نه زده کړی وي دا دا به خدایه چې له چا نه زده کړی وي جمر چې د ورځو په محراب کې غورځولی دی مننه مننه او ستا په شان خوبل نه و نو دا څنګه ممکنه ده ستا په شان خوبل نه و نو دا څنګه ممکنه ده تا کس خپل رنگ په دې ګلاب کې غورځولی دی مننه او یو به ستر سوه چې لا هغسې مې زړه تختي یو ابو ستری سو چلا هاغه سم زړه تختی سم د زهر کوټی په شباب کې غورځولې ده او مقصد چې پټ پټ ورته ګوري خود زړه حل چاته نه وای پټ پټ ورته ګوري خود زړه حل چاته نه وای کمال استا تصویر په نقاب کې غورځولې ده